السلام علیکم. زمانم دې نازیه او زه د پی خبر نه يم او امیر علی بابا جی ما ته پدرې روزو کې دننه دننه د پری حاضرات او کل په پری ما د ما خپل ټول کارونه راغون کو. زه ډیر خوشاله يم او زه د امیر علی بابا جی ډیر شکریا ادا کوم. او ډیر سچ انسان دی او رښتیا ویلو والا دی، دروغ نه وی او د چا پیسې نه خوري او حاضرات کوي انسان ته په منټونو منټونو کې هر یو کار راغونډی. او که تاسو تم داسې څه مسلې امیر علی بابا جی سره زر تر زره رابطه کوي. او یو خبر درته دا کوم چې د جیلی او د دغې دروغجنو پیرانو نورو نه ځان وساتئ. امیر علی بابا جی د هرې مسلې حل دی او ډیر زیات ښه انسان دی. زه د هغه شکریا ډیره ډیره ادا کوم. او دا نور پیران چې دی کوم دی تاسو نه پیسې والی په واټسپ باندې ستاسو نمبر بلاک کی، خو امیر علی بابا جی داسې نه دی. امیر علی بابا جی چې دی هغه رابطه کوي انسان سره او په منټونو منټونو کې هر یو کار ستاسو راغونډوي. د هرې مسلې حل صرف امیر علی بابا جی او د سره رابطه کوي. یو ځل